گاڑی راخ کلاورے نو گاڑے اتارا کو کنا کی ہونے راخ کلے جس تڑے جی لوزا نه که کسان ډیر دغه په دغه بس ورکړې یو اکسلیټر ورکړې
de arillo. پیاز وته کټکوي بس پیاز وته کټکوي یا تیارې ده څه دي دا بدلې یو د ورځې په کومه ها دا زه هغې نه دوه مړه ها دیما خپل نه یې جو Oh, my God, they could take out there. That's digging pretty much.